بخونکی چیختن طلاق دای پا سپیسیلی نامده شمشاد نریوال راژیو تلویزیون رنو آوریدون که و قدر منو لیدون که سلامونه شپمو پا خیر. داده یو زلبیاد وقت پا خیر افغانستان خپروانه پایل شوا پا خپروانه که در سرز میلاد احمد حیران او فیصل فیزان ساس پا چوپر که یو تر یو ساعت نور با. ده هیواد که ده شوادا معلولین چارو الونده سونزو وړاندیزونو او نظریاتو باندې ستاسو اړیکې له ځان سره ولرو او د یادونې وړ ده چې د خپرونې په دویمه نیمایي کې به راسره د شهدا او معلولینو چارو وزارت ویان ښاغلی مفتي فیصل خاموش صاحب هم خپرونه کې وصلیږي او د دوی البته هغه کوم سپیناوی چې دی ستاسو د ستونزو او وړاندیزونو اړوند او ځواب چې دی هغه به هم نیغ په نیغه ولرو. خو وړاندې له هر څه فیضان صاحب تاسو ته ښه راغلاست او شپه په خیر. سلام علیکم حیران صاحب، سلام شي وخت په خیر. خیر ډیره مننه. خوشاله پرم په خیر تیر شو ډیره مننه چې کوچې رول جوړي زه هم په خپل وار سره ټول لیدونکو ته سلامونه او خراغلاس باندې کوم په هیله چې نیک مرغه شپې پیل کړی وسی. لکه څنګه چې زما همکار میلاد جان یادونه وکړه وخت په خیر افغانستان پیل شوې ده او په دې پروګرام کې په مشخصه موضوع باندې کول شي زموږ سره اړیکه ونیسئ، نظریات او پوښتنې شریکې کړئ. لکه څنګه چې یادونه وشوه د شهیدانو او معلولینو وضعیت او اړوندې ستونزې د وخت په خیر افغانستان د نننۍ پروګرام یا خپرونې موضوع ده. کولی شئ چې زموږ سره پروګرام کې وصل شئ او د همدې موضوع مطابق خپل موارد له موږ سره شریکوئ. زه به یادونه وکړم چې پروګرام کې د کومې لارې څخه زموږ سره وصلیدای شئ، البته یوه شمیره ده 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس، هغه نمبر دی چې کولی شئ په مستقیمه توګه د هیواد له ګوټ ګوټ څخه زموږ سره په خپرونه کې یوځای شئ او د موضوع مطابق یا اړوند خپلې پوښتنې هم نظریات شریک کړئ. بله فیصل، لکه څنګه چې تاسو ورته یاده وکړه درانه هیوادوالو قدرمن لیدونکي، همدا شیبه د شمشاد پر سکرین باندې د خپرونې د اړیکې شمیره تاسو ګورئ. درنو لیدونکو کولی شئ همدغه شمیره ډایل کړئ او خپرونه کې په ځانګړې توګه زموږ هغه هیوادوال چې د شهدا او وارثین دي او کونډې یتیمان همدا ډول معلولین دي، دوی خپل حقوق ترلاسه کړي یا نه دي ترلاسه کړي، په دغه برخه کې د دوی پوښتنې څه دي، ستونزې څه دي. نننۍ خپرونه ستاسو ستونزو او وړاندیزونو ته ځانګړې شوې، کولی شئ همدا شیبه راسره برخه واخلئ. خو فیصل، وړاندې له دې چې خپرونه کې اړیکې ولرو، څه به ښه وي په نن خپرونه کې هیوادوالو ته یو شمیر خبرونه هم ولرو، هغه خبرونه چې نیغ په نیغه یا په غیر مستقیمه توګه زموږ ژوند باندې اغیزه او تاثیر درلودلی شي. بله حیران، زه به هم له لیدونکو سره د نن ورځې تازه او مهم خبرونه له لیدونکو سره شریکم. د دې په لړ کې به موږ اړیکې هم د موضوع په تړاو ولرو. بله، اول خبر پیل بزه وکم. میلاد جان، امیر خان متقی وایي چې افغانستان کې د کوکنارو د کښت کچه صفر ته راټیټه شوې ده. البته دا یو ښه خبر دی. بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ویلي چې په افغانستان کې د کوکنارو کښت صفر ته راکم شوی دی. هغه د جمعې په ورځ په روسیه کې د مسکو فارمټ له غونډې وروسته په یو خبري کنفرانس کې ویلي چې اسلامي امارت په افغانستان کې د کوکنارو کښت صفر ته راکم کړی دی. البته دا یو ښه خبر کیدای شي. د دې ترڅنګ یو بل خبر هم لرو چې د اسلامي امارت په راتګ سره هیواد ته د بهرنیو سیلانیانو راتګ زیات شوی دی. په دې لړ کې کندوزي مسؤلینو د شیرخان بندر له لارې افغانستان ته د بهرنیو سیلانیانو د راتګ د زیاتېدو خبر ورکړی دی. په کندوز کې د بهرنیو چارو ریاست قنصلي چارو مسؤلینو نن رسنیو ته ویلي دي چې د روان لمریز کال پیله د شیرخان بندر له لارې 650 بهرني سیلانیان چې د بیلابیل هیوادونو وګړي دي تر اوسه افغانستان ته راغلي او بیلابیل سیمې یې کتلي دي. همداراز ویل شوي چې سیلانیانو بدخشان او بامیان ولایتونه د خپلو اصلي مقاصدو په توګه یاد کړي دي. بله، نور خبرونه به هم حتما لرو. خو څه به ښه وي درنو هیوادوالو چې د خپرونې په لړ کې یا د خپرونې په دوام همدا شیبه تاسو سره اړیکه ونیسئ، خپل ستونزې وړاندیزونه او نظریات د شهدا او معلولینو چارو اړوند له موږ سره شریک کړئ. فکر کوم اړیکه لرو. السلام علیکم. ښه، اړیکه پرې شوله. لیدونکو، زه به یادونه وکړم چې کله د وخت په خیر افغانستان خپرونې څه غواړئ وصل شئ، د زنګ وهلو پر مهال یو غوره موقعیت ځان ته انتخاب کړئ تر څو موږ په سمه توګه وکولی شو ستاسې خبرې واورو او هغه څه چې تاسې مطرح کوئ
تر چارواکو او مسؤولینو د حل لپاره ورسیږي. اړیکه هم کولای شئ چې ونیسئ په سکرین زموږ شمیره هم لیکل شوې ده. زه بیا هم یادونه کوم چې نن په خبرونه کې د شهیدانو او معلولینو وضعیت تړوند ستونزې او موارد چې په همدې موضوع کولای شئ زموږ سره خبرې وکړئ. اړیکه به واخلو. بله، السلام علیکم. ستاسو غګلرو مهرباني څوک لکم زه تاسو څنګه راسره پری کیږي؟ بیا هم نو فیصل تیر اونۍ کې البته د اونۍ وروستۍ خبرونه از موږ د مخابرات اړوند موضوع باندې و. نو د مخابرات وزارت ویاند په دې موضوع باندې او په دې اړه راته وویل چې د غږیزو او انټرنیټي کڅوړو او بندلونو اړوند او خدماتو هغه د کیفیت موضوع باندې دوی خبرې وکړي. خو بیا هم فکر کوم دغه ستونزه لا هم پر ځای ده. هیله مو دا ده چې د کیفیت ستونزه حل شي او هغه هیوادوال چې غواړي خپرونه کې برخه راسره واخلي غږ په ښه ډول سره ولرو. بیا هم اړیکه لرو. بلی، السلام علیکم. بلی، زموږ غږ لرئ؟ مهرباني، څوک له کوم ځایه؟ زه پرهیز دوزې د قرهباغ ولسوالۍ نه، د کابل ولایت نه. ښه راغلاست مهرباني، ستونزه مو اورو. زموږ غږ لرئ؟ غږ لرم. دغه سیزم د شهیدانو وارثینو حق تاسو د راپور دغه کړی دی. زه غواړم تاسو سره د خپل د مشکلات درسره یو کړم. مهرباني وکړئ، مهرباني، موږ ستاسو غږ اورو. خبره دا و زموږ خو دا شهیدان دي چې دغې دا درې کاله پیسې وو، دا حسابي غونډه وو د عمارت اسلامي د خوا نه، خو موږ ته پرداخت نه دی شوی. دغه مشکلاتونه غونډو کو روډ لرو، مشکلاتونه لرو، کونډې موږ ته پاتې دي، یتیمان موږ ته پاتې دي. دغه د وجې اوس موږ څه ویلی نه شو. نو تاسې مخکې خپله حقوق یا امتیازات ترلاسه کول کنه؟ ځکه تاسو یادونه وکړه چې درې کاله کېږي امتیازات نه دي ورکړل شوي، در حال کې چې څه موته وړاندې هم د رسنیو په مرکز کې د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت یادونه وکړه چې شاوخوا 6.5 لک شهیدان د یاد وزارت سره ثبت دي او دغو ته په مشخصه نیټه باندې حقوق یا امتیازات ورکول کېږي. که چیرته زموږ غږ لرئ، مهرباني د تلویزیون آواز مو ښکته کړئ او زموږ غږ له خپل موبایل یا تلیفون څخه واورئ. مهرباني، بله، که تاسو مشخصه توګه ورور خپل وضعیت موږ ته ووایاست، تاسو د شهدا او وارث یاست، خپل معلول یاست، که څنګه؟ زه وارث یم. اړوند ادارو ته تاسو د خپل امتیازاتو د اخیستنې لپاره غوښتنه کړې که نه؟ که چیرته شوي وي، ځواب یې څه و تاسو ته؟ موږ ولاړو نه یاست ورغلي، یوې ادارې ته هم زه نه یم ورغلی، نهم دا اجتماع ورغوښتي، نفل همدغسې د امتیازونه خو پاتې دي، دغه حق حقوق چې پاتې دی ډېر دغې پاتې اوس ل مشکلاتو سره مخ یاستو. تاسو چې په کور کې د شهیدانو یا د معلولینو خبره کوئ یا یې ورثه ځان ګڼئ، تر اوسه مو د دغو حقوقو د ترلاسه کولو لپاره اقدام کړئ چې ثبت شئ، راجستر شئ، له هغې وروسته تاسو ته حقوق درکړل شي که نه؟ تر اوسه دا هم هېڅ نشته. بله، نړۍ مننه. ډېره مننه، تاسو څخه شپه غواړو. دغه موضوع به موږ له اړوند مسؤولینو سره شریکوو. ډېره مننه. دغه ورور د کابل قرهباغ څخه راسره اړیکه ونیوه. فیضان، تر وروستۍ پورې هم د چا خبره، موضوع او پوښتنه او ستونزه یې لکه چې تر ډېره واضح نه شوه، خو بیا هم په دې اړوند باندې به موږ د مسؤولینو سره دا موضوع شریکوو چې د شهدا او ورسې اړوند البته دوی څه اقدامات تر لاس لاندې لري او څه یې کړي. یو موضوع ده میلاد، چې لکه څنګه چې دې ورور د قرهباغ څخه اړیکه نیولې وه،
متاسفانه په افغانستان کې په عموم ډول باندې په بیلابیلو مواردو کې خلک دومره عامه پوهاوی نه لري یا یې نه دی ترلاسه کړی چې د هغې مطابق اقدام وکړي. اوس بدون له شکه یا له شک پرته چې افغانستان په تیرو 15 کلونو کې له هر اړخه ځپل شوی دی، خصوصا د جنگ جګړو له امله ډیری افغانان دلته شهیدان شوي دي، دلته معلولین دي، او دوی ار دی دیته چې لاقل هغه کوم امتیازات چې ورته ټاکل شوي هغه ترلاسه کړي، یا یې هم اړوند ادارې ورته وسپاري. خو کله چې بیا په لویه کچه دغه ډول خلک ثبت نه وي، راجستر نه وي، نو سخته ده تر هغه چې امکانات ورته ورسیږي. لازم دی چې لاقل یو اقدام وشي په دې برخه کې. بله، فیصل اړیکه لرو. مهرباني. بله، السلام علیکم. بله، السلام علیکم محترم. من راغیم د کابل ولایت نهنون نابینه. ډیر ښه راغلاست نور هغه ورور خپرونې ته. مهرباني، ستونزه مو اورو. سلامونه تاسو ته، ټول لیدونکو ته، ټولو ته سلامونه کوو. محترمه، زموږ کله د شهدا او معلمینو د هغه نه ډېر هغه د څه چې یو خو ماسات یو خو پوه خپرنه ورتول کېږي، او بل نیمایي نیمایي شوی پخوا به یو دی به ورتول کېږي دا حقوق، او فیلحال چې ده نو نیمایی ورکول کېږي. دا د پروسه کال د مونږ حقونه نیمایي راکړل شو، نیمایي ورته د مهاجرینو لپاره استفاده شوی ده چې څنګه چل ده، یعنې د څه د پروسه کال نیمایي رانه کړه. ستاسو دغه د معلولیت ډول مو که راته ووایاست، د معلولیت ډول مو څه دی؟ د معلولیت خپله یو معلول شخص یم چې ما یو لاس نشته، یو سترګه معلول ده. یو لاس او یو پښه؟ یو لاس، یو سترګه. مهرباني، ډېره زیاته مننه. فقط یو پوښتنه بله دا ده چې تاسو وړاندې څومره البته امتیازات او دغه حقوق اخیستل له اړونده وزارت څخه دغه مساعدت او کومک چې له تاسو سره کېدو دا څومره و په تیرو کلونو کې څومره و، او اوس ولې نیمایي دی؟ اوس پوره نیمایي نه ده. مثال خبره دا ده، اول کال د امارت راغی، مثال خبره پوره د مونږ حق راکړل شو، دویم کال کې د مونږ حق نیمایي شو، او څه کال هم د دې کال رخص ده، نیمایي راکړل شوی ده، نیمایي نور پاتې ده، او نامعلوم ده چې کله به ورکړي کله به ور نه کړي. نو یعنې ځورون د ډېر خلک معلومین دي چې تګ راتګ نه شي کوي، د بانکو پورې نو چې وضعیت زیو راځي نو هغوی لپاره دا ډېر ستونزمن حالات دی. ښه، ډېره زیاته مننه چې اړیکه مو زموږ سره ونیوله. انشاءالله چې دغه موضوع به موږ له چارواکو سره شریک کړو. ډېره زیاته مننه نور هغه ورور د کابل نهمې ناحیې نه راسره په اړیکه و. فیصل، دمې ته به لاړ شو. دمې ته ځو. بلې، لیدونکو کوچنی دمه اخلو، له دمې وروسته خپرونه کې زموږ سره اوسئ. درنو لیدونکو، بیا هم ښه راغلاست. تاسو د وخت په خیر افغانستان خپرونې لیدونکي یاست. د خپرونې دوام دی. فیصل، څه به ښه وي چې مستقیم لاړ شو د اړیکې په لور؟ ښه، خوښه مې ده. مهرباني. بلی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېر ښه راغلاست. مهرباني، څوک له کوم ځای؟ زه خپله معتل مینوم دی، او د وچ څنګه نه خبرې کوم. اته مې ناحیې نه وشودو ولسوالۍ مضبوط یم. ډېر ښه راغلاست محصل ورور. د تلویزیون اواز مو لږ ښکته کړئ. مهرباني، ستونزه مو اورو. زما دا خبره ده. بله، چې زمونږ خو یو د دا سړک خام دی د شګې پورې، دا سړک مونږ باید چې امارات راته پوخي. بل کیمپ کې مونږ تقریبا په زرهاو مخلوق پروت دي، د وچ تنګي کې بل هسپتال مونږ دی، کلینیک رو کوټه ده، مخلوق ډېر دی، مریضان ته رسېدګي نه شي کولی. او درېیمه خبره مې دغه ده چې دلته غله ډېر دي، باید چې مونږ ته امنیت لږ توجه وکړي. بله، نړۍ مننه. نړۍ مننه محصل ورور، تاسو ته ښه شپه غواړو. الله پامه. ډېره زیاته مننه له دغه ورور څخه چې ننګرهار ولایت بهسودو ولسوالۍ څخه اړیکه نیولې وه. خو درنو لیدونکو، یو څه باید واضح کړو چې په خپرونه کې
در خبرونه لپاره مو مشخصه موضوع لرو او د هر موضوع اړوند ساس سونز په هماغه ورځ باندې اورو، یعنی مونږ د هوادوالو ټول هغه سونز مهم د همدغه هوادو سیدون کیو په همدغه هواد کیو هغه سونز او مشکلات چې تاسو لری هوادوالی لری موږی ښه ګورو. د هر ورځ موضوع او سونز مخ په مشخصه ورځ باندې راخلو. لا تاسو مو هیله داده چې په کومه ورځ کومه موضوع و د هماغه موضوع اړوند خپل سونز او وړاندیزونه له موږ سره شریک. بله، نن په وخت په خیر افغانستان کې د شهیدانو او معلولینو وضعیت او اړوند ستونزو باندې موږ کولی شو چې ستاسې اړیکې له ځان سره ولرو. کولی شئ په همدغې موضوع زموږ سره اړیکه ونیسئ، اړیکه لرو میروانی. بله، السلام علیکم. اړیکه پرې کیږي. درنو لیدونکو، هیله مو دا ده بیا هم یادونه کوو، کله هم چې خپرونه کې برخه اخلئ هیله ده د ځان لپاره ښه موقعیت غوره کړئ. بله، د اړیکې شمیره ده 0 اووه سوه شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس. کولی شئ زموږ سره د موضوع اړوند خپلې پوښتنې او نظریات شریک کړئ. او یو بل څه هم چې د یادونې وړ دي، درنو لیدونکو او قدرمنو هیوادوالو، د شهدا او معلولینو چارو وزارت څخه به دا هم موږ پوښتو چې سخت کال د دوی لپاره څومره بودیجه ځانګړې شوې وه، څومره بودیجه یې توضیح یا ویشلې ده، د څومره معلوله او شهداو وارثینو همدا ډول هغه مستحق کسانو ته چې دغه وزارت سره ثبت دي دوی دغه مساعدت او کومک کړی او توضیح ورته کړی. په دې اړوند به هم له دوی پوښتو. هیله ده چې په خپرونه کې راسره اوسئ. د یاد وزارت ویان به هم د خپرونې دویمه برخه کې له ځان سره ولرو. البته په دویمه نیمایي کې اوس کولی شئ اړیکه راسره ونیسئ او خپلې ستونزې د موضوع اړوند له موږ سره شریکې کړئ. اړیکه لرو مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روزانه جوړه خیر ډیر زیاته مننه. ستړي مشه، څوک له کوم ځای؟ شکر دی فضل الله صاحب، خپل شاب خیر دلای احسان مهرباني. څوک له کوم ځای څخه مو اړیکه نیولې ده او کولای شئ د موضوع اړوند خپل نظریات او پوښتنې شریکې کړئ؟ نوم احمد الله ته تخات ولات مې تاسو په تماس کوم. ښه، مهرباني. زموږ موضوع خو به تاسو ته نن معلومه یي چې د شهیدانو او معلولینو وضعیت او اړوند ستونزو باندې موږ موضوع البته نیولې ده. یا د پروګرام موضوع همدغه ده، تاسو څه نظر لرئ؟ یا د دې لپاره مې بکې نیولې ده. د عمارت سره موږ ډېر خوشحاله وو، شکر موږ تخار کې هېڅ جام موږ نه سپازه لفه چې ډېر زه خوشحاله وو. ښه، ډېره زیاته مننه. کور مو نړۍ مننه. امیدالله ورور، له نظره مو تاسو ته ښه شپه غواړو. الله پامان. درنو هیوادوالو، بیا مو هم هیله داده چې د خبرونې د موضوع اړوند راسره خپلې ستونزې، وړاندیزونه او نظریات شریک کړئ. او د خپلو تلویزیونونو پر پرده یا سکرین باندې همدا شیبه 0 اووه سوه شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس زموږ د خپرونې د اړیکې شمیره ده. دغه شمیره ډایل کړئ او خپرونه کې نیغ په نیغه راسره اړیکه ونیسئ او د شهدا او معلولینو چارو وزارت اړوند ستونزې له موږ سره شریکې کړئ. بیا هم اړیکه شته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو ډیر زیاته مننه. ستړی مشئ، وخت بخیر. څوک له کوم ځای؟ ستړی مشئ، خبرې کوم د کونړ ولایت د سفر له راغلی. ډیر ښه، ډیر ښه راغلاست. مهرباني وکړئ د موضوع مطابق خپل نظریات یا پوښتنې شریکې کړئ. دغه ده زخت معلوم او خپل پروس کاري رښتب میستو ما شرکت او لکه دا شپه به مستقبل شي پرې وسته ما بله، تاسو ورور که د خپل معلولیت نویت هم محتوا ایست، تاسو د خپل وجود او بدن په کومه ایسه که معلولیت لری؟ زه معلول یم، لکه مین والی یم، مین او دواړه پښې مې پل دي. ښه، ډېر زیات مننه. صحیح ده، موږ ستاسې پوښتنه واخیسته نو حتما به یې له چارواکو سره شریک کړو.
بله د غورور د کنړ ولایت څخه اړې کرا سره درلوده او خبرونه کې برخه واخسته. لیدونکو د یادونه ور د غوادوال چې د شهدا معلولین او موضوع باندې را سره هم د شبړی کنيسي تاسو خبرونه لیدونکو او سید خبرونه په دویمه نیمه کې یعنی ل شپګنی مو بجو روسته به لموخ سره د یاد وزارت ویان د ټلیفون پر کرخه وسلی او دغه پوښتنه او تاسو څنګه ته ځواب وای نو هیله ده چې تاسو خپل پوښتنو ته ځواب ومومی او قناعت مو حاصل شي. بله د دې په لړ کې به که میلاد ستا خوښه وي اړیکه به هم له ځان سره ولرو. زه به د نن ورځې د خبرونو په تړاو هم له لیدونکو سره تازه خبرونه شریک کړم. ایران کې د دوو افغانانو په ګډون اته بندیان پر اعدام محکوم شوي. د ایران بشري حقونو سازمان وایي د دوو افغان وګړو په ګډون لږ تر لږه اته بندیان د ایران د کرج په قزلحصار زندان کې اعدام شوي دي. په ناروې کې ډیره دغه غیر دولتي سازمان پرون په یو راپور کې ویلي دغه کسان تیره چهارشنبه د محاربې او عمدي قتل په څیر تورونو له کبله اعدام شوي. د ایران بشري حقونو سازمان په دې وروستیو کې ویلي وو د روان میلادي کال په نهو میاشتو کې لږ تر لږه 3 افغانان په ایران کې اعدام شوي چې دا د تیرو څو کلونو په پرتله څو برابره زیاتوالی ښیي. بله اړیکه لرو. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام. خاصی شتم خدای سرهجه ډیره زیاته مننه مهربانی ورور. څوک له کوم ځای؟ ننګرهار نه زحمت در کوم. زما یو پښتنه ده چې دغه د شهدا او مایوبینو موضوع تاسو جېره بس لاندې نیولې ده. زه یو مایوب لرو د هغه عمر 6 کاله ده چې پوره شوی تذکیره کې او موږ ته وایي تاسو حقوق نه درکول کېږي. زه نه پوهېږم چې دا شریعت کې او اسلام کې خو چې سړی ضعیف شي محتاج شي مسین چې هغه ته خل حقوق ورکوي او دې چې سړی د شپېتو شو دی وایي موږ ته حقوق نه ورکو. دغه موضوع کې موږ وضاحت غواړو د تاسو میلمه ټاکلې ده چې اسلام کې خو سړی هغه سړی چې ضعیف شي مسین شي خل هغه ته حقوق ورکوي او دې نه دا حقوق سلب کړي. دغه که دا میلمه ستاسو موږ ته وضاحت راکړي نو مهرباني. مخکې هم دغه کس خپله حقوق یا امتیازات اخیستل که د اسلامي امارت په راتګ سره بند شو؟ جمهوریت کې اخیستل او دا هغه نشته مشکل نه و. اوس وایي چې دا هغه د دې ته د سن هغه د شپېتو ته رسېدلی ده او دې ته موږ حقوق نه ورکوو. بله او دا به هم راته ووایي سرور چې د معلولیت ډول یې څه دی؟ معلولیت یې هغه د لکه مورزادي په دواړو سترګو معیب ده د استعدانې تر اوسه پورې. نړۍ مننه ورور. ستاسو ستونزه مو واخیسته. خپرونې لیدونکي او اورېدونکي اوسېږئ. په دې موضوع به حتما له مسؤلینو سره خبرې کوو. شپه ولري علا پمان. بله لیدونکو کولای شئ د موضوع عرفن خپل نظریات او پوښتنې له موږ سره شریک کړئ. د خبرونې سره د وسلیدو د اړیکې شمیره هم په سکرین لیکل شوې ده. کولای شئ د افغانستان له ګوټ ګوټ څخه په مشخص موضوع له موږ سره اړیکه ونیسئ. فیصل څنګه دی خوښه ده؟ لږ نور خبرونه هم وانورو؟ خبرونه شته. بله بله خبرونه به واورو او اړیکه به هم اخلو. فکر کوم تخنیکی همکاران اشاره کوي. بله اړیکه هم لرو. مهربانی. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. مهربانی څوک له کوم ځای اړیکه را سره پرې کیږي؟ درنو لیدونکو او هیوادوالو هیله مو داده کله چې خبرونه کې برخه اخلي اړیکه مو وخت ځان د پاره غوره کړی. بیا هم اړیکه شته. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ډیره زیاته مننه. مهربانی څوک له کوم ځای؟ د دې موږ د کاغنا د خوشحال خان مې تباس نیولی دی. د موږ خواهان چې مړ شوی دی او تر کله مخکې شکر په ناروغۍ هغه سب شوي دي. اوس یو کال کې پیسې را کړلې اوس یې بندې کړي دي. خپل مار مړ شوی او غوته مو پیسې نه ورکوي. ښه تاسو مخکې هم یعنی د اته کاله مخکې چې دغه واقعه رامنځته شوې تاسو به په جمهوریت کې یا په تېر نظام کې حقوق ترلاسه کړي وي که همداسې نه ده؟ نه حقوق چې خو موږ هډو شیان په فکر نه وه. هغه چې راغله مجاهدین مجاهدین بیا صاف کړلو تعدیر وشوه ماشومان یې وکتل. ښه ستاسو خواهند تاسو به چه شهید شوه اینه دهی؟ نه یعنی شهید شوه اینه دهی که پخپل مرد پا ناروغی مرشوه ایده و دیشکر پا ناروغی خواه سالور مشمان میدی و زین تیزه نفره پیسی او دکور سرپرستی اوس پتاسو پوریده کنه؟ تو
ټوله د ماتو غاړه ده یو کوټي یو کار کومه ټول په افغانۍ سیمانو کې از کار وسه کومه د زنګ راته وایي حکومت یو شایي خلای مونی بلل چې دې خو ته ولا اوس نکړه اتلې ده همسایه اندریز را کړو ورته ومه ډیره زیاته مننه موږ ستاسې پوښتنه او ستونزه واخیسته انشاءالله شریکوو به یې له مسؤلینو سره انشاءالله اوسئ ډیره مننه درنو لیدونکو د وخت په خیر افغانستان خپرونې دوام دی کولی شئ خپرونه کې راسره برخه واخلئ بیا هم اړیکه لرو اړیکه به واخلو بلې سلام علیکم اړیکه پرې شوه متاسفانه میلاد یو موضوع ته که د پام وي د لیدونکو له دې اړیکو هم معلومیږي چې هغه د ما د مخکنۍ خبرې پر دوام باندې چې عامه پوهاوی نه دی ورکړل شوی اوس زه نه پوهېږم چې د وزارت اړوند د ثبت او راجستریشن پروسه په دې مورد یا د دغې موضوع اړوند څه ډول ده په دوی کې کوم کسان د امتیازاتو د اخیستو وړ دي یا کوم کسان نه دي او دا چې بیا دغه مخکې ګلروز ورور زنګ کړی و چې معلول د شپېتو کلونو څخه زیات عمر لري اوس او اوس امتیازاتو ته نه ورکول کېږي خو حتما به چارواکي په دې تړاو اوس یو طرزالعمل حتما لري نو ښه به دا وي چې که انشاءالله زموږ پروګرام کې د میلمه سره هم اړیکه وشوه په دې تړاو به ټولې پوښتنې له هغوی سره شریک کړو او له هغوی څخه به هم په دغو مواردو باندې پوره وضاحت ولرو زه لیدونکو تر څو چې نورې اړیکه هم راځي د پروګرام په دغه لړ کې غواړم دوه درې نور خبرونه هم له تاسو سره شریک کړم د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف او اسلامي امارت بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیرخان متقی پرون په مسکو کې په افغانستان کې د روغې جوړې د پروسې او د افغانستان او روسیې ترمنځ د انرژۍ د سکتور په شمول د اقتصادي همکارۍ د پیاوړتیا په اړه خبرې وکړې انټرفاکس خبری آژانس د روسیې بهرنیو چارو وزارت د خبرپاڼې پر اساس ویلي چې لاوروف او متقی د افغانستان په اړه د مسکو فارمټ د شپږمې مشورتي ناستې په څنډه کې سره لیدلی دي دواړو خواوو د افغانستان د ستونزو پر حل لارې او د مسکو او کابل ترمنځ پر دوه اړخیزو همکاریو هم خبرې کړي د روسیې د بهرنیو چارو وزارت په بیان کې دغه راز ویل شوي چې دواړو خواوو له بهره د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه د نه منلو بللې ده بلې فیصل اړیکه لرو اړیکه به واخلو بلې سلام علیکم بلې سلام علیکم مهرباني څوک له کوم ځای زموږ غږ لرئ البته اړیکه راسره پرې کیږي او بیا هم یادونه کوو هیوادوالو او لیدونکو هیله ده کله چې خپرونه کې برخه اخلئ ښه موقع ځان دپاره غوره کړئ تر څو مو غږ په ښه ډول ولرو او ستاسو ستونزه واورو مهرباني فیصل بله لیدونکو همکار زما یادونه هم وکړه چې په دغه شمېرې کولی شئ تاسو سره موږ سره البته په پروګرام کې تاسو وصل شئ زه بیا هم یادونه کوم چې د مشخصې موضوع په تړاو کولی شئ زموږ سره اړیکه ونیسئ او خپل نظریات یا هم پوښتنې شریکې کړئ پروګرام کې نن موږ د شهیدانو او معلولینو وضعیت او اړوند ستونزو په تړاو موضوع انتخاب کړې ده میلاد که دې خوښه وي زه به بهرني خبرونو ته هم لاړ شم په دې وروستیو کې له منځني ختیځ څخه مهم خبرونه لاس تر لاسه کیږي دا چې په بهرنیو خبرونو کې نن مهم څه لرو زه له لیدونکو سره غواړم دا هم شریک کړم چین له لبنان څخه د خپلو څه باندې 200 وګړو د خوندي ایستل کېدو خبر ورکړی دی د چین د بهرنیو چارو وزارت نن شنبه ویلي له لبنان څخه څه باندې 200 چینایي وګړي په خوندي توګه ایستل شوي دي دغه وزارت په دې باب د رویټرز خبري آژانس د پوښتنې په ځواب کې په یو بیان کې ویلي دغه خلک چې په دوو ډلو کې ایستل شوي پکې درې د هانګ کانګ اوسیدونکي او یو د تایوان تبع هم شامل دي د چین د بهرنیو چارو وزارت ویلي په لبنان کې د چین سفارت ثابت پاتې دی او له چینایي وګړو سره په امنیتي تدابیرو کې مرستې ته دوام ورکوي د همدې خبر پر دوام د ایران د بهرنیو چارو وزیر عباس عراقچی پرون په بیروت کې ویلي چې په لبنان کې د ده حضور ښیي چې هیواد به یې د حزب الله تر شا ولاړ وي عراقچی خبریالانو ته ویلي چې د ایران اسلامي جمهوریت په اسرائیل باندې د بریدونو د دوام اراده نه لري خو د اسرائیل او د نورو اقداماتو په صورت کې به
حتما سخت جواب ورکړي. نو بلې خوا د اسرائیل د پاوز یو ویاند پرون جمعه ویلي د پاوز د اټکل له مخې د دې اونۍ په لومړیو کې په لبنان کې د اسرائیل د ځمکني عملیاتو له پیل راهیسې د حزب الله ډلې شاوخوا 250 غړي وژل شوي چې پکې یو شمېر جنګیالي او د کنډکونو قماندانان هم شامل دي. بلې فیصل درنو لیدونکو تاسو همدا شیبه د وخت په خیر افغانستان خپرونې لیدونکي است. په خپرونه کې د شهدا او معلولینو چارو وزارت اړوند موضوعاتو باندې خبرې کوو. همداشان په دغه موضوع باندې غواړو ستاسو اړیکې له ځان سره ولرو. د خپلو تلویزیونونو پر پرده یا سکرین باندې همدا شیبه کومه شمیره چې تاسو ګورئ کولی شئ په همدغه شمیره راسره اړیکه ونیسئ او خپلې ستونزې له موږ سره شریکې کړئ. او د یادونې وړ ده چې له دمې وروسته به د یاد وزارت ویاند هم له موږ سره وي او ستاسو ستونزو ته او ساسو هغه پوښتنې او وړاندیزونه مو چې درلودل دې ته د ښې رسېدنې په پار به خپل سپیناوی کوي او خپل ملاحظات به لري او توضیح به ورکوي. خو وړاندې له هغې چې هغې برخې ته ولاړ شو بیا هم ساسو اړیکو ته ځو، اړیکې به اخلو. کولی شئ برخه راسره واخلئ او خپلې ستونزې له موږ سره نیغ په نیغه شریکې کړئ. بله میلاد، د موضوع اړوند یا مورد ته که چېرته ستا هم پام شوی وي، د تیر نظام له سقوط وروسته د اسلامي امارات په راتګ سره چارواکو د تیرو دریو کلونو په لړ کې څو ځله دغه موضوع بیان کړې ده چې د شهیدانو او معلولینو د راجستریشن په پروسه کې ډیر داسې کسان په تیر نظام کې هم دخل شوي وو چې نه معلول و او نه شهید و او امکانات او امتیازات یې اخیستل یا هم ترلاسه کول. دغه موضوع تر ډیره پورې په هغو خلکو یا په هغو مستحقینو باندې هم ممکن اغیزه ولري چې هغوی له واقعي دغه ډول حالاتو سره مخ وي، فرضاً کورنۍ کې شهید وي خو تر اوسه امتیازات نه وي اخیستي، او د دې تر څنګ که چیرته معلول وي نو هغه باور هغو خلکو تر یو حده پورې متزلزله کړی وه. چارواکي هم اوس ټینګار پر همدې لري چې کومه کسان چې عملا د یاد وزارت سره ثبت دي دا هغه افراد و اشخاص دي یا د شهیدانو او معلولینو د کورنیو غړي دي چې په یوه شفافه پروسه کې، البته دوی د ځای ته راغلي دي یا راجستر شوي دي او د یاد وزارت څخه خپل حقوق یا امتیازات ترلاسه کوي. خو هغه څه چې تیره میاشت کې د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت اړوند مسؤولینو په دې باب کنفرانس کې یادونه وکړه، هغه دغه و چې له شاوخوا شپږ نیم لکه کسانو پورې دوی یوازې شهیدان په یاد وزارت کې راجستر کړي دي، در حالی که چې په تیر نظام کې دغه رقم ډیر لوړ و او هغه خیالي کسانو چې ما مخکې ورته یادونه پکې وکړله. نو لکه څنګه چې نن په پروګرام کې زموږ سره په اړیکو کې هم دې ته یادونه وشوه چې ځینې کسانو تر اوسه پورې خپل امتیازات یا حقوق نه دي ترلاسه کړي، که چېرته یې هم ترلاسه کړي دي په دوه مرحلو کې ترلاسه کیږي دغه. نو یو موضوع ده چې دغه خلک تر ډیره پورې دغه اندېښنه لري یا دغه ستونزه شریکوي چې کوم بل خاص درآمد دوی نه لري، کوم کاروبار نه لري، یا هم که فرضاً معلول کسان یا افراد و اشخاص دي، دا هغه خلک دي چې د کار د نه ترسره کولو له امله صرف همدغو امتیازاتو او خپلو حقوقو ته منتظر دي تر څو یې حکومت ورته ورکړي او د هغې په اساس باندې خپل ژوند وچلوي. نو دا مهمه موضوع ده چې حتما چارواکي هم دې ته خپل ځواب لري چې ولی دغه د پیسو ورکړه دوه مرحلو ته فرضاً اوښتي، که چېرته په شپږو لومړیو میاشتو کې نیم ورکول کیږي او د دې تر څنګ په راتلونکو شپږو نورو میاشتو کې دغه حقوق یا امتیازات څنګه ورکول کیږي. بله مننه فیصل. درنو لیدونکو اوس لپاره زه لنډې دمې ته له دمې وروسته د وخت په خیر افغانستان خپرونې دوام. ترمو اولیدونکو د خبرونې پاتې برخې ته بیا هم ښه راغلاست. خوشبختانه ووایم چې د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویان ښاغلی مفتی صاحب فیصل خاموش هم پروګرام کې زموږ سره وصل دی او ستاسو نننۍ مطرح شوې پوښتنې به له دوی سره شریکې کړو. بله مفتی صاحب سلامونه، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. ډېره زیاته مننه چې پروګرام کې زموږ سره وصل یاست. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مننه کوم ودان چې موږ ته مو وخت راکړ تر څو د ګرانو هیوادوالو
ډیره زیاته مننه مفتي صاحب په لومړیو کې برا شو دی ته چې نیغ په نیغه مو ځینې اړیکې درلودې. لومړۍ اړیکه دا وه راسره چې نور هغه په نوم یو ورور د کابل څخه اړیکه نیولې وه. ده ویل به یې په یو لاس او یو سترګه باندې زه معلول یم او مساعدت یا کومک له ما سره نه دی شوی. ستاسو توضیح په دې برخه کې؟ اول خدا چې واړم ځینې معلومات وزارت اړوند ځینې مهم معلومات له تاسو سره شریک کړم. هغه دا چې ډېر لنډ شهیدانو او معلولینو سره وزارت یتیمانو او مالیت لرونکو وګړو او کونډو ته خدمات وړاندې کوي. هغه مهم خدمات چې یتیمانو او معلولینو کونډو د اقتصادي ستونزو حل او فصل ده. بله، په همدې اساس باندې هر کال د اسلامي عمارت مشرتابه لخوا د ملي بودیجې څخه وزارت ته یو اندازه بودیجه ورکول کېږي. سږ کال هم شپاړس لکه درې مادي روان کال لپاره دولس میلیارده بودیجه یعنې دولس زره میلیونه افغانۍ بودیجه تخصیص شوې. تر دې دمه موږ اته میلیارده شپږ سوه درویشت میلیونه افغانۍ یعنې اته زره شپږ سوه درویشت میلیونه افغانۍ مو سږ کال په دې تېرو څو میاشتو کې یتیمانو مالیه پلرونکو وګړو او کونډو اکاونټونو ته د بانک سیسټم له لارې د یو میکانیزم له مخې په شفاف ډول حواله کړي دي. یقینا په څو میاشتو کې تېرو څو میاشتو کې اته میلیارده او شپږ سوه درویشت میلیونه افغانۍ توضیح کول تقسیمول د بانک سیسټم له لارې نه دا یو غټ کار ده. یو زموږ لپاره یو غټه لاسته راوړنه ده. او بله دا چې د کومه د مخکې موږ لومړۍ دوره د شهیدانو مانیټر وزارت په کال کې دوه دورې لري. اول دوره کې د شپږو میاشتو معاشات اجرا کېږي او په دومه دوره کې باقي نورو شپږو میاشتو معاشات بنا کومه د مخکې موږ د لومړۍ دورې د معاشاتو شروع کړی وه په ټول هېواد کې په ټولو ولایتونو کې. الحمدلله هغه پروسه پای ته رسېدلې. لومړۍ دوره شاید کوم ولایت کې یو نیم معلول پاتې یو کوم یو یتیم پاتې مجموع کې اتن نه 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 په دا پروسه مونږ پای ته ورسوله. ټول معلولینو یتیمانو ته مو د لومړۍ دورې سره مهاله ورسولې. په همدې اساس باندې چې موږ نو وخت ختم نه شي او په دې په وخت مطرح شي دومره دوره مو په ټول هېواد کې سره د مخکې شروع کړه. په دومره دوره کې د مشرانو د پریکړې په اساس باندې د لومړیو درېو میاشتو یعنې د میزان عقرب او قوس د دغو معاشات د دغو مقرفونو او بهانې به اجرا کېږي. اوس دا لړۍ په شفاف ډول جریان لري. نو کله چې درې میاشتو مقرفونو بهانو لړۍ پای ته ورسېده بیا به بودیجې باندې نظر کړو. بله، نړۍ مننه مفتي صاحب. وخت راسره کم دی البته که په لنډو کې دا راته وایي. البته دغه ورور چې اړیکه یې نیولې وه په یو شمېر ولایتونو کې د دې ستونزه شاید تر ډېره حل شوې. نو کوم معلول چې دي داسې وایي چې د دوه هزارو معلول یم. نو د دوه هزارو معلولین که هغه هر څوک وي هغه تک کېږي او ریج تک کېږي او دا کېږي کار ورکول کېږي یعنې نه وروسته د دې معاشات اجرا کېږي. نو ځینې معلولین داسې دي چې هغه د موږ ستلو ته برابر نه وي. مثلا لاسې معمولې ښه دي یا معمولي مشکل ولري هغه کوشش کوي چې ځان سختي نه د معلولیت خپل اصول دي او خپل قانون لري. بنان هغه معلولین چې زموږ اصولو ته اصولو کښې را ځي مثلا سو لاس ته پنځ به یا کچه ده موږ ثبتوو رجسټر کوو دوی ته معاشات اجرا کېږي. یو هغه معلولین دي چې معمولي ستونزه ولري نو هغه د موږ اصولو کښې نه را ځي. مفتي صاحب په بښنې ستاسو چې وخت زموږ سره ډېر کم دی، لنډه کې راته ځواب راکړئ. یو بل لیدونکي زموږ اړیکه نیولې وه چې یو معلول کور کې لري د شپېتو کلونو څخه یو عمر زیات شوی دی. اوس اسلامي عمارت ورته د رد ځواب ورکوي چې امتیازات نشته در حال کې چې دوی په تیر کې اخیستله. په دې تړاو کوم مشخص شته چې دغه کسانو ته تر کوم عمر پورې امتیازات یا حقوق ورکول کېږي؟ که د شهیدانو ورسه ده که معلولین دي. ډېر لنډ. او بالکل هغه خلک چې شپېتو کلونو ته عمر ورسېږي نو عموم کې دغه خلک د خپل د ذوق له وجې نه هغه د ده بدن کار پرېږدي یا نظر کار پرېږدي یا پی کار پرېږدي. د بنا دا زموږ کوم معلولیت کښې نه را ځي د معلولیت کومه کټګورۍ کښې نه را ځي.
خلق پیش بیتو کارونو کورسی ایدی نمبر کارانبیس بخواه مانانا بله بله پوښتنه هم دا و مفتی سیب چې له کنړ څخه یو ورور را سره اړیکه نیولې وه. دوی ویل چې د تیر کال د شپږو میاشتو مساعدت یا کومک چې له دوی سره باید د وزارت له لورې شوی وی دا ورسره نه دی شوی. د تیر کال ځینې کسان هم پاتې دي در سره ډېر لنډ او بالکل تیر کال خو زیاتره په لکونو یتیمانو مازینو کونډو ته مرستې رسېږي. د یو کې دا پاتې شو هغه د پاتې کېدو لامل وجه دا وه چې بودیجه موږ سره ختمه شوه. نو هر کال چې وزارت ته او کومه بودیجه ورکول کېږي د هماغه کال لپاره وي ویران د څه کال بودیجې څخه د تیر کال بقایضات نه اجرا کېږي. ډیره زیاته مننه. او هغه کسان چې د تیر کال لپاره پاتې شوي وي یعنې د هغوی امتیازات اوس څه وي دي که نه؟ اول هغه ورته تادیه کېږي ورکول کېږي بیا دا نور نه خو ما مخکې یادونه وکړه چې روان کال لپاره کومه بودیجه موږ ته واقع راکول شوې ده. دا د روان کال لپاره نه دي که د تیر کال بقایضات هغه خلک چې پاتې وو هغه نه اجرا کېږي که څه هم هغه خلک ډېر کم وي بهرحال هغوی ته یو اندازه ماسات اجرا شوي او یو څو میاشتې پاتې شوې. ډېره زیاته مننه. دغه کال بودیجې نه هغه خلک نه اجرا کېږي. ډیره زیاته مننه کوم قدرمن مفتي صاحب دا چې پروګرام کې زموږ سره وصل شوی د خلکو پوښتنو ته مو ځواب ورکړ. نړۍ مننه مفتی صاحب. درنو لیدونکو د وخت په خیر. افغانستان نننۍ خپرونه هم همدلته پای ته رسوو. تر دې دمه هغې هیوادوال چې راسره مل یاست کور مو ودان تاسو ته ښه شپه غواړو. تر بلې راتلونکې خپرونې الله په امان. ښه شپه. ښه وخت ولرئ. خدای مو مل شه. له لیدلو مو مننه.